او دا خبره هم یاد وساتئ. الله تعالی فرمایي یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسانه په دې باندې خطا نه سي، شیطان په دې باندې دوکه نه کړي در. ما غرک بربک الکریم، چې په دې د شیطان خطا نه وباسي چې زما رب کریم ذات دی. نو یوازې په کریم باندې به نه خطا کېږي، یوازې په رحمان به نه خطا کېږي، یوازې په رحیم به نه خطا کېږي چې الله غفور الرحیم دی. هر څه کوه الله تعالی مهربانه ذات دی. صرف د مغفرت واقعي موږ تاسو یادوو، لیکن د الله تعالی د عذاب واقعي نه یادو. الله تعالی څه فرمایي؟ ما غرک، چې شیطان دی په دوکه کې نه واچي. په کومه خبره باندې؟ بربک الکریم، چې ستا رب کریم ذات دی. بس رب کریم ده، هر څه کوه په یو شي کې هم چرت مه وه چې شیطان دی په دې خبره خطا نه وباسي. ځکه الله تعالی سي د قیامت په ورځ باندې انسانان راپورته کوي، د کریم په نامه یې نه راپورته کوي، د رحمان په نامه یې نه راپورته کوي، د رحیم په نامه یې نه راپورته کوي. الله تعالی به اعلان وکړي لمن الملک اليوم، نن د چا بادشاهي ده؟ یو څوک به هم غږ نه کوي، خاموشي به وي د قیامت په ورځ. بیا به الله تعالی آواز وکړي، د قیامت ورځ ده، 18 قوم ولاړ دي. لمن الملک اليوم، د چا بادشاهي ده؟ څومره سخته ورځ به وي. انبیا به ټول وایي نفسي نفسي نفسي، د خپل ځان په غم کې به وي. دویم واري چې آواز وسي، یو څوک به هم غږ نه وکړي. دریم واري به بیا الله تعالی اعلان وکړي لمن الملک اليوم، نن د چا بادشاهي ده؟ د جواب دپاره یو څوک هم نشته، یو سړی هم جواب نشي ورکولی. الله تعالی به په خپله وایي لله الواحد القهار، نن د هغه ذات بادشاهي ده چې هغه واحد ذات دی، هغه له ځان سره شریک نه لري، او هغه داسې ذات دی. الله تعالی په دا ننوي صفاتو کې کم صفت ذکر کوي؟ قهار ذکر کوي. الله تعالی به ډیر په غصه باندې، داسې غصه به الله تعالی ته ورغلي چې الله تعالی په دا ننوي صفاتو کې یو صفت هم نه دی ذکر کړی. الله تعالی کم صفت ذکر کوي؟ لله الواحد القهار، نن د هغه قهار ذات بادشاهي ده چې هغه واحد ذات دی. ډیر په غصه به وي الله تعالی، حساب و کتاب به نه شروع کېږي. نو الله تعالی په قرآن کې اعلان کوي ما غرک بربک الکریم، په دې باندې خطا نه سي چې زما رب کریم ذات دی. ولی الله تعالی فرمایي فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. الله تعالی وایي زه به د ذرې ذرې پوښتنه کوم، د ذرې ذرې پوښتنه به الله تعالی کوي. علماء کرام فرمایي چې ذره چیش ته ویل کېږي؟ د ذرې یو مثال دا فرمایي چې کله په کړکۍ کې چې کله وړانګۍ د لمر ده، هغه په وړانګه کې که تاسو لیدلي یې چې خاشې ګرځي، هغه په لاس باندې نه نیول کېږي. هغې وړانګې خاشو ته که لاس وروړې په لاس باندې معلومیږي نه. الله تعالی وایي د دغې ذرې پوښتنه به هم کوو، د هر منټ پوښتنه مو کېږي، د هر سکنډ پوښتنه مو کېږي. تر بلوغ وروسته، تر مرګ تر وخته پورې انسان چې هر څه کړي، هر ځای زندگی تېره کړي، الله تعالی وایي دا زما فیصله ده، زه به له تاسو څه پوښتنه کوم. نو الله تعالی ظالم ذات نه دی. د الله تعالی یو صفت علم دی، او بل صفت د الله تعالی عدل دی، عادل ذات دی. عادل څه معنا؟ عادل دا نه معنا چې تا کړي نه یې هغه درکوي، یا چې کوم څه دي کړي دي د هغه بدله به درکوي. لیکن یو د الله تعالی مهرباني ده. مهرباني خو یې دا ده چې ما او تا ته په یوه عمل باندې قرآن فیصله کوي من جاء بالحسنه فله 10 امثالها. دا یې غټ احسان دی. یوه نیکي په 10 باندې را بدلوي، که لږ اخلاص ورسره و په 80 یې را بدلوي، که اخلاص زیات و په 900 یې را بدلوي، که اخلاص زیات و په 9000 یې را بدلوي، که اخلاص زیات و یوه نیکي به دومره ځای نیسي لکه د احد غر. هغه د انسان و اخلاص ته کتل کېږي. لیکن کمه مرتبه یې دا ده چې تر ټولو کمزورې نیکي ته وکړې، هغه یو په 10 باندې ده، یو په 10 باندې شمار ده. نن راسئ د دنیا او زندګي ته، موږ تاسو له خپله وطنه څخه ډېر ځوانان مو مسافر دي، له دې ځای څخه ځي و عربو ته،
له دې ځایه ځي و دوبۍ ته. ولې بچش خاطر؟ په دې خاطر چې هغه روپۍ تر دې ځای بالا ده. دلته یوه هلته یوه په 10 باندې ده، دلته یوه هلته یوه په 20 باندې ده. نو دا خپله زندګي مې د روپو د دنیا دپاره څومره غټ تکلیف موږ پر ځان باندې تېروو. پلار مو پرېښی، مور مو پرېښی، اولاد مو پرېښی، هر څه قرباني صرف د دې دپاره چې روپۍ ډبله شي. نو الله تعالی نیکي فورا ډبله کړې ده. اوله مرتبه داسې یوه په 10 باندې شمار شو. اخواته خو بیا حساب نشته، اخواته بیا انسان تر اخلاصه پورې تعلق لري. اخلاص یې هر څومره زیات سو په یوه روپۍ باندې دومره بدله هم الله تعالی و انسان ته ورکوي لکه د احد غر. دا صرف د مثال دپاره وایي، تر دې هم بالا الله تعالی ورکوي.